start پیل you had started پیل تا کړی و پیل تا کړی و shame شرم have some shame لږ شرم وکا لږ شرم وکا tell وایم I tell you what زه تاسو ته وایم څه زه تاسو ته وایم څه money پیسې I want my money زه خپلې پیسې غواړم زه خپلې پیسې غواړم petrified یریدلی I was petrified زه یریدلی وم زه یریدلی وم harmony اتفاق live in harmony په اتفاق کې اوسئ په اتفاق کې اوسئ argue بحث let's not argue زی بحث نکو زی بحث نکو get out ووزه get out of here د دې ځای نه ووزه د دې ځای نه ووزه he هغه he has turned 15 هغه 15 کلن شو هغه 15 کلن شو betrayed دوکا you betrayed me تا مال دوکا راکړه تا مال دوکا راکړه useless بېګټې this is useless دا بېګټې دی دا بېګټې دی or useless بیکاره this is useless دا بیکاره دی دا بیکاره دی go تلل has انور to go آیا انور لا تلل دی آیا انور لا تلل دی I ما I saw him going ما هغه پتللو ولیدو ما هغه پتللو ولیدو 18 اتلس I have turned 18 زه اتلس کلن شوم زه اتلس کلن شوم fan پنکا keep the fan on پنکا لګیدلې پریدا پنکا لګیدلې پریدا here دلتا I'm here as well زه هم دلته یم زه هم دلته یم you تا how old are you ته څو کلن یې ته څو کلن یې impossible ناممکنه it's impossible دا ناممکنه ده دا ناممکنه ده himself خپل ځان he shot himself هغه خپل ځان په ګولۍ وویشت هغه خپل ځان په ګولۍ وویشت wicket خالی wicket the place ځای خالی کا ځای خالی کا broken ماتا chair is broken کرسی ماته ده کرسی ماته ده cheater دوکباز he is a cheater هغه دوکباز دی هغه دوکباز دی sitting ناستا at sitting home کور په ناستا کور په ناستا ridiculous د خندا وړ how ridiculous څومره د خندا وړ څومره د خندا وړ agree موافقه do you agree with me آیا ته ما سره موافقه یې آیا ته ما سره موافقه یې mad لیونی you've gone mad
ته لیونی شوی ته لیونی شوی deserve لایق you deserve this ته د دې لایق یې ته د دې لایق یې worry اندېښنه don't you worry ته اندېښنه مه کوه ته اندېښنه مه کوه tape نل turn on the tape نل کولاو کا نل کولاو کا I have ما سره I have a mobile ما سره موبایل دی ما سره موبایل دی hurry تادی I'm in a hurry زه په تادۍ کې یم زه په تادۍ کې یم lie دروغ don't lie to me ما ته دروغ مه وایه ما ته دروغ مه وایه fire اور keep the fire on اور لګېدلې پرېږده اور لګېدلې پرېږده truth رښتیا truth is bitter رښتیا ترخه رښتیا ترخه window کړکۍ open the window کړکۍ کولاو کړه کړکۍ کولاو کړه now وس how are you now وس دی طبیعت څنګ دی وس دی طبیعت څنګ دی welcome راغلاست you are welcome تا ته راغلاست تا ته راغلاست work کار get to the work پکار لګیا شه پکار لګیا شه call راوغوښتم did you call me آیا تا زه راوغوښتم آیا تا زه راوغوښتم good ښه it's good thing دا ښه خبره ده دا ښه خبره ده shirt کمیس my shirt got wet زما کمیس لوند شو زما کمیس لوند شو nonsense ناپویا are you nonsense آیا ته ناپویه یې آیا ته ناپویه یې how much پسو how much is it دا پسو دی دا پسو دی find منتل did you find it آیا تا ومنتو آیا تا ومنتو go تلل اور زا انور has to go انور لا تلل دی انور لا تلل دی Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.